من تقرب فيه بخصلة من الخير كان كمن أدى فريضة فيما سواه. چاچے پدی میاشت کی یو نفل کار کو دے دس دے گویا دا عام رزق یو فرض ادا کدم رلوی اجر دے والا او چاچے پدی میاشت کی یو فریضہ ادا کرلا اغل اللہ تبارک و تعالی سو ثواب کی ادا 70 فریضا فيما سواه. گویا رمضان نے علاوہ اغل 70 فریضہ ادا کر دے دے مقصد دان دے گرے دس یو موضوع کہ ہم خون دے کڑی رمضان کے یو سال موضوع 70 شلو بل سال بیا موضوع 70 شلو پورا دے کال ثواب حاصل شل دان دے موضوع کا یو دے سنگھ جی قضاء عمر کی جائیں رسو بعض دنوں کی یا بخار بدلتے کو نہیں کہ آخر کا بیاہ چکم دے آخری جمعے منی ماسپخین جمعی مس پاسی یا ماسپخین مزو کو یا ما ذکر یا ما خام یا مستان یا سار ویسا پورا جو میاش کال چکم دے قضاء مزو نے اوشلو دست نہ دا ہر مز بخپل زیمان جدا جدا کئے لیکن سواب اللہ تبارک و تعالی آغاز زیادی او چاچی پدی کی نبی علیہ السلام فرمائی یو مومن باندے افطاری کرلا اللہ تبارک و تعالی غلا اجر سمرا ورکی چ سمرا کسانو ستاپ مال باندے افطاری کر دا گویا اغم کسان روجے ثواب تا دبل شو دا او ثواب کس کمے ناراضی صاحب کرام عرض کو یا رسول اللہ من کی خدمت اگا چا کہ نشی جو قسم نے بڑے کھڑا منڈوڑے ہو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرمایا یعطی اللہ هذا الثواب دا ثواب اللہ تبارک و تعالی غرہ ہم مسلمان لورکی من فطر صائما على مذقة لبن او شربة من ماء چاچی چا من ابو گٹ سرا رجما تکڑلا یا کچلا سیکڑ و شملی کڑی وغی سر چا من رجما تکڑلا یو گٹ والی نہیں ورکڑے اگر تمام اللہ تبارک و تعالی دقا اجر وکی گویا چاچی بدی میں شکی یو کلو کجوری واغس چار وکڑلی او مخام پاگی من رسو کسانو کور کر رجما تکڑلا پینزو کسانو رجما تکڑلا او پینزو رجما تکڑلا کلو کجوری وکڑلی تے پینزو روزو دے لسو کسان سواب داتا ملاو شو دا دوم رلوی اجر عظیم میاشتا او چال اللہ تو طاقت ورکڑی اگر تو رو رو واغستا و سر ڈالڈا واغستا و سر دال واغستا کل ای وحا واغستا یو غریب دا ورکڑلا چی دا کور کتا بخورای سمرا کسان جدا استعمالی پا دیمان دا میاش اگر دوڑے پخی او رجم آتی سر روڑے بانی دا اللہ تبارک و تعالی دیمان تعالی دا اجر راکی لیکن دی سر سر چاچی و مسلمان باندی پر مڑی خیلی من دوڑے خورل پدی میاشت کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چ سقاه الله من حوضی اللہ با غلا زما دے حوض نہ من ابس کی دیم دا چ دمن وطن نہ لگی سو پوچ دے جنت کنے دے اخر داخل شے قیامت پر زبان دی او دریم دا چ دے با اللہ تبارک و تعالی مغفرت کی او دے گناہوں نہ اللہ تبارک و تعالی معاف کی سمر لے اجر دے لہذا ہر مسلمان خپل وس مطابق اور جماعت اواخر چا سا تعاون کی بالخصوص خپل کری کی تا سودان دازای چې د سړی سره کسي شی نشته دی هغه سره خپل یو کس نه کیږي خپل کمیټیان جوړ کړي کسان مقرر کړي لګي لګي پیسې جمع کړي مثال په تور پر 500 کسان 500 روپۍ جمع کړلې او د 500 روپۍ یو پیکج واغستو او هغه راوړ کوتا پکې 500 کلو چینی دا پکې نیم کلو جامې او پانه دا او په دې کې چې کوم دی یو تر وړو دی درې کلو پکې ډالډا دا په کلو پکې چانی چانی وړو دی کلو کجورا دا کوتا ورکړل دا هغه سړی کار وشو استاجب نه خرچوم کوم لاړل او دې سره الله تبارک و تعالی ټول لم برابر ثواب راکې ځکه چې هر هر پدې کې شامل شي دا په هغه باندې مړه کټه باندې ډوډۍ خورو لا سمره لوی اجر دی نو کوي په یو کا سجدا کې جدا جدا کې کې دا ډېر عظیم کار دی لیکن کدا سني تنو سلو پیزو پیزو کسان جمع شي پیزو کسان زر زر روپۍ جمع کړلې دو دو زر جمع کړلې لز زر روپۍ شي دو کسان به کچ پکې کې دو کسان غریبانو ورته میاشه خرچه پکې کې تقریبا شل ورځې خرچه پکې کې لہذا دا سي خپل خپل کورنا څنګه چې سړی دا کار کوي دا شان د زنانو داسې کولی شي او دا کمیټه نه جوړ کی خپل گاون کې خپل ډاکې کې غریب خلک دا وسه تعاونو کوي الله تبارک و تعالی ډیر زیات تعالی د دې بدلی کې غدې زیات مال لا کی او دې سره ستا سټ په جهنم نازاد کی او تعالی د دوم را کسان چې 15 کسانو سلورو کسانو ستا په مال باندې جوړه جماعت کړدا دې شرط مساسه سلورو کسانو جماعت کړدا گویا تا 120 کسانو باندې ډوړه خورولا او 120 کسانو دے روجو اجر صاحب اللہ تبارک و تعالی دا سلا را کو دمر وی اجر دے لہذا محنت تو کای پدی میاش کی او دا عظیم میاشتا سنگ چم نور اعمال کو من مال تعاون مغربانو سرو کو او دے سرا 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 کورنو کی تا مزدوران سنکار کی یا تعالی جاڑی گھر دے اکار کی دا پکار کم کیمرا والے اگمن ات گنٹ دے دیڑی مکو اس پ گنٹ دی کو دیڑی والا پورا ور کای چا چ دا کارو کو اگلا پارم دری خبر دی غفر الله له
الله به دغه مغفرت وکړي او دغه ګناهونه معاف کړي او اعتقه من النار جهنم نه به آزاد کړي. چا چې په دې میاشت کې خپل خادم باندې خپل نوکر باندې خپل مزدور باندې کمی راویشته په کار کړي الله تبارک وتعالی دې مونږ د عامه کولو توفیق راکړي. خبرې ډېرې دي لیکن ټایم کمی. الله دې مونږ د عامه کولو توفیق راکړي. الله دې زمونږ د اعمال زمونږ جان د خپل دین لپاره قبول کړي. الله دې مونږ ټول مسلمانانو باندې د روزي میاشت په خیر خیرت سره په صحت سره او عافیت سره تیره کړي او مونږ دې الله په دې کې زیات او زیات د نیکو اعمالو کولو توفیق راکړي. او هر ګناه چې کومه ده غیبت دی که چغلي ده که بد نظري ده که هغه دروغ دی که هغه بل یو ګناه دی غلا ده ډاکه ده الله دې هغې نه مونږ له اجتناب نصیب کړي. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.